سلام علیکم. په دې لیسن کې به موږ زده کوو چې پروډکټ لیسټینګ به څنګه کوو. پروډکټ لیسټینګ ډیر زیات آسان دی، خو یو څو خبرې دي چې هغه به په ذهن کې ږدو. پروډکټ لیسټینګ کې کی ورډز لازم دي، ټایټل لازم دی، بولټ پوینټس چې دي هغه لازم دي. خو چرې به هم د بل چا د لیسټینګ نه ټایټل بولټ پوینټس نه کاپي کې، هغه په آی پی وایلیشن کې راځي. چرې به د چا د لیسټینګ نه پکچرز نه لې، همیشه به سپلایر ته وایي چې خپل پکچر به استعمالی، په فون یې وباسه. په آی پی وایلیشن به زه په ډیټیل باندې لیسن جوړ کړم، تاسو به وګورئ. خو اوس ته په سرسري کې ویم ځکه چې په دې لیسن کې موږ لیسټینګ کوو، نو دا خبرې اوایډ کړئ. پردي تصویران به نه کاپي کړئ د امیزان د لیسټینګ نه. علي بابا چې کوم تصویران دي هغه به هم نه استعمالی، ولې کیدای شي ستانه مخکې سپلایر دا پکچرز بل چاته ورکړي، هغه کس استعمال کړي، آی پی وایلیشن به راشي، لیسټینګ به دې ډي اکټیویټ شي، پردی ټایټل پردی بلټ پوینټس هر څه به خپل کې. اسانه ده، زه به درته پوره په تفصیل سره هر څه واخیم. د لیسټینګ دپاره د علي بابا نه چې تاسو کوم سامان الی په هغې بارکوډ نه وي. بارکوډ چې ته کله الې د بارکوډ مینین هغه به درته وښیم په $15 باندې تا ته میلاویږي. خو داسې یوه طریقه ده چې $15 به نه ورکوو، فری کې به موږ ته بارکوډ میلاو شي. هغه طریقه څه ده؟ GTIN ده. GTIN به اپلای کوو. زو سیسټم ته لیسټینګ به زده کوو چې موږ به خپل پروډکټ لیسټینګ څنګه کوو، بارکوډ به د کوم ځای نه پیدا کوو، او خپل را روان د پروډکټ اکټیو پورې به موږ څه طریقې کار کوو. راځئ زو سیسټم ته. سو اپروف شي نو لیسټینګ ډېر اسان دی. کله چې تاسو خپل سره سنټر ته لاګ ان شئ، دلته به د انوینټوري ټیب ګورئ. په دې انوینټوري ټیب کې تاسو مینیج انوینټوري، دا چې کله تاسو خپل انوینټوري مینیج کې مینیج FBA انوینټوري. FBA څه ته وایي چې ته د یو ملک نه فلفلمنټ بای امازون ستا سامان د امازون په ویرهاوس کې پروت دی. مینیج انوینټوري هغه کسان کوي چې کوم کسان FBA کوي، سامان په خپل کور کې پروت دی خرڅوي. FBA انوینټوري هغه انوینټوري دی چې کوم د امازون په دغه کې پراته وي. ټیک ده. بل تاسو چې کله پروډکټ اپلوډ کوئ، ایډ کوئ، تاسو به څه کلیک کوئ؟ ایډ ا پروډکټ. تاسو چې ایډ ا پروډکټ کلیک کوئ، دې پیج ته به راشئ. چې دې پیج ته راغلې نو ته به څه کوې چې I am adding a product which is not sold on Amazon. ولې به ته دا کوې؟ چې ځکه ته نوی لیسټینګ کوې او ته پرایویټ لیبل د چاینا نه ته سامان اخلې. نو موږ به څه کوو؟ موږ به په دې کلیک کوو. خو د لیسټینګ نه پهله تا ته بارکوډ پکار دی. بغیر بارکوډ ته لیسټینګ نشي کولی. که ته وایې چې یاره نه، اولنۍ طریقه دا ده چې بارکوډ الې بارکوډ مینیا ته به لاړ شي. ټیک ده، بارکوډ مینیا د دې نه ته بارکوډ اخیستی شي. دا لیجیټي دی چې دی په $4 په $10 یو بارکوډ په 4 خرڅېږي، او 10 بارکوډه 15 بارکوډه په 10 خرڅېږي. په امازون کې دا شی دی چې ته یو بارکوډ والې، یو بارکوډ ته په 1,00,000 یونټ هم لګولی شي. دا نه چې یاره ته به هر پروډکټ له بل یو جدا جدا پروډکټ یونټ دغه لی بارکوډ لی نه. اوس لیټ سه مثال په طور چې ته یو شرټ خرڅې، ټیک ده، زه تاسو ته ښیم. اوس لیټ سه ته لیټ سه مثال طور والا ته دا شرټ خرڅې، نو ته دې شرټ له به صرف یو بارکوډ والې، هغه یو بارکوډ پوره دی. خو دغه بارکوډ بیا زموږ په کار نه راځي، دغه موږ غوزارو. امازون موږ له خپل بارکوډ یې راکوي، خو دا بارکوډ صرف موږ له د لیسټینګ دپاره پکاري. ټیک ده. نو که ته بل پروډکټ ایډ کې، مطلب لسه دا د ایډ کوته چې یار زه بل سټور ته ایډ کوم، نو دې له بیا نوی پروډکټ بارکوډ لې. خو که ته سیم دا پروډکټ ایډ کې دای، نو دې له به دا ته جدا بارکوډ لې. که بیا پکې کلرونه نو کلرونو له به هم ته بیا جدا بارکوډ لې. خو کسی شرټ سپین خرڅې نو یو بارکوډ پوره دی د لیسټینګ لپاره. خو بارکوډ اخیستو ته ضرورت نشته. تاسو ته زه فری طریقه ښیم. فری طریقه څه ده؟ ته چې کله دې پیج ته راشې، لاندې به سکرول ډاون کې دلته یې لیکلي دي what is GTIN. GTIN څه شی دی؟ دا ایگزمپشن دی. تا ته امازون وایي چې یاره ته به بارکوډ باندې پیسې مه ورکوه، راشه موږ یې درته فری درکوو. نو ته به څه کوې؟ لرن مور باندې به کلیک کې. چې په لرن مور دې کلیک کو، په نیږه دې ملګری شه، لاندې به راشي. لاندې به یې دلته لیکلي apply for GTIN exemption. چې ته په دې کلیک کې، تاسو ته ما وختي ویلي و چې کله پرایویټ لیبل کې که ستا سره د
خپل برانډ دی نه جوړ کړی یا د ټریډ مارک نه اغستی پر روان دغه کې د تخیمه ټریډ مارک دی نه اغستی نو ته به دلته په جی 10 ایگزمشن کې په برانډ نوم کې به اول به تا ته وایي چې څه پروډکټ دی نو ته به اول خپل کیټیګري چوز کړې د ماشومانو خرڅې بیوټي خرڅې فیشن الکترونیک ګروشري څه خرڅې نو زه به یم چې زه بیوټي به کلیک کوم سلیکټ مې کوم ټیک ده اوس به دلته وایي چې برانډ پبلشر که ستا سره ټریډ مارک ته نه یې اغستی ټریډ مارک کې کال لګي کال صبر نه کوې دلته به څه ولیکې جنریک به ولیکې زه په برانډ کې جنریک ولیکمه چک اویلیبلیټي به کلیک کوم چې په چک اویلیبلیټي کلیک کو امازون رایټ اوی زه اپروف کوم ما ته وایي یو هیو بین اپروف ټو لیست د پروډکټ ان بلو برانډ ان کیټګري اکثر کېدی شي امازون تا ته ووایي چې یاره سبمیټ پروف نو هغه اوس تا نه 3 تصویران غواړي سپلایر نه دی د پروډکټ 3 تصویران والا د پیکیجینګ هغه ته اپلوډ کا بس نو امازون وایي چې 10 منټ پس تاسو لیسټینګ شروع کولی شئ خو زه موږ به که 10 منټ صبر کوې 10 منټ صبر وکړه 10 منټ صبر 30 منټ صبر وکړه لاګ آوټ کېږم راشه په ایډ پروډکټ کلیک کا او که نه اوس ټرای کوو چې څه کېږي که نه بیا موږ 30 منټ صبر وکړو ټیک ده نو زه په دې کلیک کوم چې آی ایم ایډینګ ا پروډکټ وچ از ناٹ سولډ آن امازون اوس ما ته وایي چې کیټیګري دی چوز کا ټیک ته زه به اول خپله کیټیګري دلته وګورم چې زه څه خرڅومه هوم اینډ ګارډن داسې به ولیکم ښه اول به میک شور به کې چې ستا پروډکټ د کم کیټیګري سره میچ کوي ټیک ده یا که کچن کې سامان خرڅی نو کچن به وکې ټیک ده که ستا سامان هر څه دلته به ګورې که نه لږ څه ته وایې زه سمڅۍ خرڅوم د کچن سپون خرڅوم میک شور چې کیټیګري دي صحیح ټیک ده نو اوس راځو دې پیج ته دې پیج ته رالو مونږه اوس تا نه هغه پروډکټ آی ډي غواړي څه شی پروډکټ آی ډي نو اوس موږ جی ټي آی دلته به ته سلیکټ کې جی ټي آی ان باندې به کلیک کړي دا موږ له امازون فری راکو دا بارکوډ که چېرې ته د هغه ځینه بارکوډ والې د هغه راته هم ښیم طریقه خو دا راته په جی ټي آی ان ښیم نو اوس دا شو ټیک ده پروډکټ نیم به صحیح موږ به سپون ورکو ټیک ده یا ټي سپون به ورکو زه ټیک ده ټي سپون هم ورکو برانډ نیم دلته به جنریک لیکي ښه که چېرې ستا خپل برانډ نه وي نو جنریک به لیکي مینوفیکچرر هم چې دی جنریک دی ټیک ده ماډل نمبر نشته نو دلته به ماډل نمبر نه ماډل نمبر کې ته دغه کولی شي دا تا ته که ووایي چې ماډل نمبر کې ته خپل دا دغه ورکه بارکوډ 5279173125 دغه به ورکې دغه ماډل نمبر کې به ورکې نمبر آف آیټم څومره دي ستا سره سیټ دی ته یو خرڅې لږ څه زه یم چې زه 50 سیټ خرڅوم ټیک ده کنټري ریجن د کوم ځای نه راځي د چاینا نه ټیک ده care instruction guide microwave safety dishwasher safety hand wash safety no dishwasher safety سمزی انزله شي په دغه کې contain liquid Pakistan no is assembly required no item type name چې دی سده سپون دی ټیک ده even د کته دا دغه لازم څه شی دی لازم ستا دپاره څه دي لازم پروډکټ نیم دی برانډ نیم دی ماډل نمبر که ته پرېږدې هېڅ خبره نه ده مین څیزونه and make sure همیشه دا آن ساته دا چې آن کې زه اوس تا ته ویم چې دې کې به تا ته څه دا آن ساته دې کې زموږ کیورډز هیلپ راکوي دلته به راشي ویریشن که په سپون کې ویریشن نه وي ویریشن مه کوه که ډفرنټ کلر د سره نو ته کتی شي چې یاره سایز ډفرنټ دی په دې کلیک کولی شي میټیریل ټایپ ماډل نمبر یې ډفرنټ دی یا ویټ والټیج خو نه که زموږ سره که سیم شیز خرڅی ویریشن به پرېږدي آفر کې راشي ټیک ده سیلر اس کې یو چې دا دی څه مطلب دی د دې دا مطلب دی که دا ته پرېږدي هېڅ مسله نشته خو دا هیلپ کوي چې ته لیکه تا ته بیا هلته په انوینټوري کې چې دی اسان پرېوځي په مینج کولو کې ټیک ده سټینډرډ پرایس چې دی څه دی او ته یې خرڅی پسو
ټیک ده لټ سه زه مجزي پلس خرڅوم ټیک ده زه پلس خرڅوم د کله نه به سٹارټ کې زه ما چې یار زما سیل به سٹارټ کی دا به اسی ستانه ته پوس کې خال لازم نه ده اند ما چا ټیک ده کنډیشن وې څه شه ده کنډیشن به زه ما چې بالکل نیوي ټیک ده بالکل برانډ نیو دي که ته سټانډرډ پرایس نه چې سټانډرډ پرایس پرې ده یا سټانډرډ پرایس واچه $10 سیل پرایس هم $10 واچو ټیک ده دا هم ستا د کار نه اوس راځو چې په دې فلفلمنٹ چینل کې به میک شور چې همیشه دا سلیکټي امازون ویل شپ اینڈ پروواید کسٹمر سرویس ها بیا راځو کمپلاینس ته کمپلاینس هم ستا د کار نه دی په دې کې مکو ایمیجز دلته به خپل تصویران اپلوډ کی ټیک ده ښه ښکلي تصویران ډسکرپشن ته راځو ډسکرپشن به په خپله ښه ډسکرپشن لیکي د چا نه به کاپي کې نو دا نه چې ته د امازون دغه ته لاړ شي ټیک ده امازون.com ته او دلته سپون واچې دا چل به بالکل نه کوي ټیک ده دلته سپون واچې او لاړ شي د چا نه دا پوره نه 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 دا به نه کاپي دا چل به نه کوي آیډیا اخیستی شي لاړ شه وګوره خو هر څه په خپله لیکي ټیک ده پروډکټ ډسکرپشن به ښه ولیکي پروډکټ فیچر څه دي سپون دی ټیک ده څه هیزرډ شته هیزرډ ایسوم نشته نو وارننګ اپلیکیبل دي کیورډز ډېر لازم دي تاسو ته ما ویلي وو که نه چې جنګل سکاوټ نه موږ کیورډ څنګه لو راځئ خپل جنګل سکاوټ ته ځو کیورډز ته ځان هم ورکولی شي زه به اوس دلته ولیکمه کیورډز کې چې سپون ټي سپون ډېر به ولیکم ټي سپون به ولیکم ټیک ده سپون به ولیکم خو خبره دا ده چې ماله پکار دي چې زه به د صحیح کیورډز پروفیشنل کیورډز ګورو راځئ ځو جنګل سکاوټ ته او زه تاسو ته د کیورډز طریقه ښیم ټیک ده راځو دلته کیورډز ته کیورډ سکاوټ ته به لاړ شو کیورډ سکاوټ ته راشو دلته به لاړ شو موږ امازون ته درې داسې څیزونه به راوالو د سپلایر نه د لیسټینګ نه ایسن راوالو کم چې زموږ سیم سپون خرڅوي ټیک ده کم چې کسان چې سپون خرڅوي نو را به شو د ایسن به کاپي کو دا د ایسن دی دا مې کاپي کو صرف ما ته کیورډز پکار دي دلته به یې زه پیسټ ټیک ده بل لیسټینګ نه به لاړ شمه بیک به شمه د ده نه مې واغستو لاړ به شم د ده نه به هم دغه والمه ایسن والمه چې جنګل سکاوټ ما ته هیلپ وکړي ټاپ چې دی سرچیبل کیورډز راته میلاو شي ټیک ده دا هیلپ کوي که ته رضانه ولیکې کیدای شي ستا کیورډز دومره سټرانګ نه وي نو زه به څه وکړم دا به هم پوسټ کړم ټیک ده زه به څه وکړم د بل سیلر نه به هم دغه والمه ګورم چې کوم ټاپ سیلر د هغو نه موسټلی کوشش کوو چې د هغو ایسن کاپي کوه ټیک ده د هغو نه ایسن کاپي کوه نو تا ته به ښه کیورډز درکوي زه به سرچ وم چې زه سرچ وم جنګل سکاوټ دی هغه دغه یې راواغستو بوم بوم زه به لاندې راشم څه به وکړم زه به لاندې راشم ما ته وګورئ سپونز چې دي د دې 14% چې دی دا ویری ډیفیکلټ دی ویری ډیفیکلټ ایزی ګوره چې ایزی دی دا ایزی دی دا ایزی دی دا ایزی چې کوم 14 اپ دي زه به په هغې کلیک کوم په دې مې کلیک کو کیورډ سلیکټ شو ټیک ده زه به ګورم چې کوم های دا به کلیک کوم موډریټ په کلیک کوم یو دوه شو یو به دې بل والمه ایزی دا شو دا کوم ایزی چې دی ایزی 35% سرچ وګوره د 30 days سرچ والیوم یې وګورئ دلته تاسو ته والیوم ښیي میک شور کو چې څومره والیوم های اقص واله اقت یې اخیستی شي خو بس ما دا درې سرچ کړو زه به څه وکړم ایډ ټو لیست کیورډ باندې به کلیک کوم او دلته به نوم څه ورکړم سپون دا به زما سره کریټ ان ایډ ټیک شو وشو ته دا ریپورټ ډاونلوډ کولی هم شي د ځان سره ټیک ده زه به اوس لاړ شم کیورډز لیست ته دا دي زما سره دا زما سره کیورډز لیست دی صحیح ده دا زما سره کیورډز لیست دی زه به څه وکړم ډاونلوډ یا که نور ایډ کې نور هم ایډ کولی شي
خو که دا پوره دا ډاونلوډ کې ډاونلوډ دا ما سره یې ډاونلوډ شو صحیح شو زه به اوس لاړ شم ډاونلوډ ته دغه کیورډز به ما سره په ډاونلوډ کې پراته وي هغه کیورډز یې هی دلته ما ته راغلي اوس پسه کوم دا کیورډز یې به زه د ده نه کاپي کړم دا به کاپي کړم ټیک ده خپل لیسټینګ ته به واپس لاړ شم خپل لیسټینګ ته دا اوس زما کار ختم شو پیسټ پې کړم کامه به واچوم واپس به لاړ شم هغې دغه ته فایل ته ټیک ده فایل ته واپس لاړم بل څه trim spoon د ده نه به دا کیورډ والم ټیک شو دلته به یې پیسټ کړم د ده نه به دا سپون کیورډ هم والم زه کامن کیورډ دی که نه دلته به یې پیسټ کړم د ده نه به خیر دا هم والم کمان سی دلته ما ته ښایي که نه چې څومره خلکو سرچ کړی دی دا زما کیورډز وشول ټیک شو کیورډز مې ډن شو مور ډیټیل کې هېڅ ضرورت هم نشته سیو اینډ فینش ماډل نیم چې دی ماډل نیم نشته سپون دی نمبر آف پیسز څومره سیټ دی را سره د 15 دې کې بیټري هم نشته سپون دی صحیح ده سایز به د سپلایر نه والی چې څومره سایز دی ټیک ده د سپلایر نه به خپل سپلایر ته به ووایې کلر څه دی نو زه څه چې وایټ دی که بلیک دی که هر څه وي میټیریل ټایپ څه دی ټیک ده آیرن دی پلاستیک دی نو زه کتره پلاستیک خرڅوي پلاستیک په نمبر آف باکسز څومره باکسز دي چې لیس 1 دی 1 زما هر څه وشو ټیک ده end date چې دی 15 کاله چې واچو just in case صحیح ده وشو زما هر څه کلیر شو viral info GTIN product name brand وشو model هر څه وشو ټیک ده variation زما سره که کلر یې ښه که کلر نه دا به پرېږدم offer seller SKU مې واچو standard sale price مې واچو ټیک ده چې په څو به یې خرڅوم ټیک ده دغه مې وکړو او میک شور چې دا ټیکي کمپلاینس زما کار نه دی امیجز به خپل واچئ میک شور تصویران لازم کې ډسکرپشن به میک شور چې واچئ زبردست ډسکرپشن به وکړي کیورډز ما وکړل سیو اینډ فینش په کلیک کړم چې سیو اینډ فینش ما کلیک کو کنټینیو وکړم چې کنټینیو مې کو ټیک ده دا به لږ وخت علي 15 منټ پس په دا راشي نو زه به څه کوم 15 منټ پس په دا به خیر چې لږ ریفرش کړي که نه دی لږ ټایم علي دی لږ ټایم علي نو لږ ټایم پس په دا سامان چې دی دلته لیست شي بیا به موږ ورک آن شپمنټ باندې کار کوو ټیک ده نو لږ صبر به وتو په دې کې به زه ویډیو لږ سټاپ کړم چې کله دغه اکټیو شي زه بیا تاسو ته طریقه وښیم چې زموږ نیکسټ سټپ به صحیح نو چې یو 15 منټه پس سیستم ته دوباره دغه شی لاګ ان لاګ آوټ شي او ریفرش کړي نو هغه لیسټینګ زموږ هایده راغی د سپون هغه نیو دی خو ان اکټیو دی اوس به دا لیسټینګ موږ اکټیو راولو او زموږ به نیکسټ سټپ صحیح چې دا سامان به اوس امازون ته لیږو څنګه نو ته به څه کوې چې په دې باکس باندې به دلته کلیک کړي دلته را سلیکټډ اکشن باندې سینډ ریپلینش انوینټوري په دې کې ته یو خبر اډ کوم لیټس ته یو پر لیسټینګ کو سامان دی ختمي کی ته به دوباره لیسټینګ نه کې دا لیسټینګ همیشه د کومې بولتا ډیلیټ کړی نه راځه په سینډ ریپلینش انوینټوري باندې کلیک کې امازون بتا ورک آن شپمنټ ته بوزي ورک آن شپمنټ کې بدلته یاد خیال ساتي چې شپ فرام دا به خالی نه ساتي
نو همیشه د سپلایر ایډرس په ورکې ټیک ده مارکیټ پلیس امریکا ده یا که ته بل ملک ته لیږې بل ملک چې کوم ملک ستا سامان روان دی دلته به ته څه کې چې پیکینګ ډیټیل چې دی انډیویجول یونټ دی او په دې پرپ ډیټیل نه دی دلته په دې کې وایي چې د سامان ډیمنشنز راکا نو اوبه د سپلایر نه والی چې یار د سامان ډیمنشن څه دی سپلایر به تاته ووایي چې دومره یې ډیمنشن دی د باکس دومره یې ویټ دی دومره دروند دی 1 پاونډ دا به ته د سپلایر نه والی دا دې واغستل ټیک شو دلته به وشو ده همیشه به میک شور کې چې څومره یونټ روان دي امیزان ته نو لیټ سی چې تا سیټونه جوړ کړي تاسو امیزان ته چې یار زما 100 سیټ در روان دي یا لیټ سی چې 50 سیټ در روان دي ټیک ده یا کته یو پروډکټ خرڅه هغه په سنگل کې خرڅيږي 100 یونټ دلته بعد امیزان ته وی چې یار دومره یونټ دي او کس باکسونه کې باکسونه بوتا لګي ریډي پیک باندې به کلیک کی ټیک شو په دغه یو کو همیشه به کوشش کې چې کله امیزان ته وي انډیویجوال یونټ دلته به پرپ نه پرپ به همیشه نو پرپ نیډډ کې څه شي پرپ ناٹ ریکوایرډ همیشه به کته پرپ ناٹ ریکوایرډ کې امیزان به بیا چارج کوي همیشه وایا پرپ ناٹ ریکوایرډ په دې چې کلیک کې انډیویجوال باندې پرپ ناٹ ریکوایرډ سیو کا ٹھیک شو اوس نیکسٹ سٹیپ سره پرنٹ اس کے یو لیبل ٹھیک شو چې دا موږ کلیک کو موږ په دې باندې کلیک کو ټیک تا بیک پراشه دا یونټ په دا برزان سره ډاونلوډ کیدا پرنٹ اس کے یو لیبل په دې چې کلیک کو ټیک تا پرنٹ آل دا بستا ډاونلوډ تراشي دا به زستا تم چې دغه سره به تسکه یو کار دا وشو ټیک تا و زمون نیکسٹ سټپ څه ده دغه وشو زمون نیکسٹ سټپ ده ورک آن شپمنٹ امیزان وای چې هر څه په یو باکس کې نو سپلایر وتاته وای چې یاره یو باکس روان دی دو باکس روان دي درې نو په دې سنس کې زم چې everything is in one box که دو باکس ای دو ملټیپل بوي که یو بوي کنفرم کو ټیک تا ها امیزان وای چې دغه باکس سایز ده اب هم د سپلایر نه والی زبا اسی دلتا values input کم د ویډیو د لپاره خدا به تر سپلایر نه والی خیر که لګه خطا ای د نو که لګ اخوا دی خوشي سم مساله نه کوي دا وشو بیا کنفرم ان کنټینیو بکو چې مون کنفرم ان کنټینیو کو امیزان وی چې کله برارسي شپ ډیټ کله وی شپ کې خیر دا اکریټ نه سم مساله نشته زم چې په دې ورځ به شپ کی ټیک تا small parcel ده ټیک تا موږ به همیشه small parcel ډیرو یا less than a truck loaded دا خو زه به small parcel هم ځکه چې یو باکس ده که پیلټ رواني پیلټ پي که small box ای small box په اوس ما ته وای دلته چې کیریر یوز کا کم کیریر نو کیریر کې به زه چې د کته امیزان په دې کې تاسو دغه درکې اکثر امیزان کیریر ډېر اساني ارزاني ک امیزان اویلیبل لکه زه ګورم چې د امیزان کیریر شته که نشته فیډکس باندې به کلیک کوم ګورو چې سوي چې هغه ماته چارجز راکې کنه نو بیا به زه سپلایر شپینګ استعمال کوم ټیک تا ول زه ګورم چې امیزان نه تا راکې کنه راکې چې امیزان راته راکې کنه راکې نو امیزان چې ده دغه کار نه کوي الته نه پرووایډ کوي نو زبا سکوما زبا د سپلایر دغه استعمال کم شپینګ استعمال کم ټیک تا همیشه به ادر باندې کلیک کې دغه وشو اوس زمونږ نیکسټ سټپ څه دی دا دغه پرنټ کول دی مونږ ته دا به پرنټ کې زه تا ته یم چې په دې باندې به تاسو کې دا به ځان سره سیو کړي دا دې ځان سره سیو کو هغه بل دغه زمونږه ډاونلوډ شوی that's it proceed enter tracking ته ضرورت نشته زمونږ دا کار وشو چې ستا لیسټینګ او ورک آن شپمنټ وشو ته به څه کې ته به دا سیس چې دی دا به سپلایر ته ایمیل کې دا او هغه بارکوډ چې کوم موږ ډاونلوډ کړی دی هغه به سپلایر ته په چاینا کې چاینا ته به سپلایر نه ایمیل اغستی د خپل سپلایر نه ټیک ده زه تاسو ته زما دغه ته
دا دی essence where's those essence دا بخپل سپلایر ته ته اولیږي دا به ته ایمیل کې او ابل ایمیل ته بلار شي سپلایر نه به ایمیل اغستی دا دوه سیزونه به سپلایر ته ایمیل کې هغه essence او دا essence به سپلایر څه کوي هغه essence به سپلایر په هر بارکوډ پروډکټ باندې ولګي دا به ته په باکس ولګي چې دا ته په باکس ولګي سپلایر به هغه باکس یې ډایرکټ شپ کی دا د امازون ایڈریس ده ټیک ده امازون ما ته وایي چې دا ته ټیکساس ته راولېږه دا د امازون ایډرس دی او چې کله امازون ته باکس ورسي امازون چې کله دا بارکوډ سکین کی زما سامان به بیا اکټیو شي لکه دا چې اکټیو دی لکه زما دا لیسټینګ چې اکټیو دی لکه څنګه چې اوس دا اناکټیو دی چې کله امازون ته سامان میلاو شي دا به بیا اکټیو راشي بس دا ستا کارو اوس ته بله طریقه د لیسټینګ خیمه دا خو د جی ټي آی ان لیسټینګ تاسو دغه کو په بل لیسن کې زه تا ته خیمه چې د بارکوډ نه به څنګه ته لیسټینګ کې که تا ته جی ټي آی ان ګراني او ته وایې چې نه یاره جی ټي آی ان ګران دی نشم کولی نو راځئ چې ستاسو د مخې به زه اوس بارکوډ پرچیز کوم او په بارکوډ باندې لیسټینګ کوو چې هغه به هم سیم شی دی یو شان دی هېڅ فرق پکې نشته خو دا ده چې دې کې موږ جی ټي آی ان اپلای کو او هغه به موږ ډایرکټ په بارکوډ باندې لیسټینګ کوو او سیم پروسس به بیا کوو ضرورت ته نشته جوړول ته خو زه غواړم چې تاسو پې پوه شئ چې پروسس څنګه دی راځئ زه بل لیسن ته مننه